غوا سرہ ظلم د یو وخت خبره ده. په یو کلی کې دوه ملګری وو. د یو نوم خان وو او د بل نوم سلطان وو. خان ډیر اخلاقی او اخلاص زړه والو وو. بل پلا سلطان ډیر منافق وو. په ظاهره ګلاب جمن وو او زړه کې منافق. یو ځل دواړه بهر په چکر باندې روان وو. مهیکی ورته یو کس راشي. هغه سره یوه غوا وي. هغه غوا بلاربه هم وي. اری ورور جانه، زه دغه غوا خرڅومه. که تاسو کې څوک مانه دغه غوا خري، نو زه مې ډېر ارزان ریټ باندې ورکومه. ته دغه غوا په څومره خرڅوې؟ که ستاسو لږو پیسو ته ضرورت وي، نو زه به یې په قرض درکومه. او غوا خرڅولې ضرورت درته نشته دی وروره. زه بیا ستاسو قرض نشم لنډوی. که تاسو دغه غوا واخلئ، نو زما ضرورت په پوره شي. زه تاسو باندې دغه غوا 100,000 روپۍ خرڅوم. ټیک دی، زه درنه دغه غوا اخلمه، ته فکر مه کوه سلطانه. زه خو وایم چې دغه غوا به واخلو په شریکه. څنګه یې خوښه دی؟ خانا، په دې غوا باندې څه کوې؟ مونږ به روزګار کوو که دغه غوا به ساتو. سلطانه، ته د دې فکر مه کوه، خو ته صرف ما سره لږې روپۍ لنډې کړه. نوره ساتل ته الله کار دی. ټیک دی، زه در سره دغه غوا اخلم، خو ماته به دغه خبره بیا نه کوې چې لږې اوبه ورکه یا خوراک ورکه، ځکه چې دا کار زه نه کوم. سلطانه، ما درته څه وویل؟ دا زما کار دی، د دې غوا خدمت زه کوم. وروره، زه درنه دغه غوا اخلمه، ته مونږ ته دا اخیر په څومره ریټ راکوې؟ وروره، د غوا ریټ تاسو دپاره اخیري 100,000 کم 100,000 روپۍ شوله. او بله خبره، دا غوا بلار به هم دی، تاسو د دې ښه خیال وساتئ. ته د دې فکر مه کوه، ځان نه به هم د دې خیال ښه وساتمه. بیا سلطان او خان اها غوا واخلي او کور ته یې بوزي. وخت تېرېدو سره یوه ورځ سلطان وایي: خانا، تا ته خو پته دی چې دغه غوا تا سره زما هم شریکه دی. سلطانه، خیر خو دی چې تا دغه خبره وکړه؟ دینه مخکې خو تا داسې خبره نه ده کړې، نن دې څنګه وکړه؟ خانا، څو ورځې وشولې، زما کار نشته دی. زه د هغې غوا پسې لیړا تړم او سامان ورباندې کلي کې خرڅوم. سلطانه، ده ته څنګه خبرې کوې؟ ستا عقل په ځای دی، دا غوا خو بلار به دی، دې باندې سامان وړلې ضرورت نشته دی. خانا، یا مت خپلې روپۍ واپس کا، یا ما دې لیړې ته پرېږدوا. یو کار خو به کوې، نوره مرضي ستا دی. سلطانه، ما سره دومره پیسې نشته دی چې زه تا ته درکومه. کله چې دا غوا بچی راوړې، نو بیا به ورنه شودې خرڅوو. سلطان د خان خبره نه اومني او غوا پسې لیړه اوتړي. بیا سلطان ورباندې سامان یو کرینه بل کلي پلا په وړه لیږي. یوه ورځ سلطان ته یو مالدارا کور نه جواب راشي. سلطان هلته کې ورشي: ای دلیړي والا، دا زما سامان دی، دا به نیم ساعت کې تا عبدالستار کلي ته ونه رسوې. که تا دغه سامان نیم ساعت کې هلته کې ورسولو، نو زه تا ته 100,000 روپۍ درکوم. او که چېرته ودې نه رسولو، نو 200,000 روپۍ به بیا درکوې، ځکه چې بیا زما تاوان کیږي. ارې صاحب، د تاسو څنګه خبرې کوې؟ عبدالستار کلي ته 15 منټه مزل دی، دا خو به زه درته 10 منټو کې ورسوم. بیا سلطان لیړې کې سامان واچوي او سامان ډیر زیات وي. کله چې هغه روان شي، نو سلطان ډیر خوشحاله وي چې ښه شوړه مې ووهله. خو چې کله نیمته ورسیږي، نو غوا اچانک بې هوشه شي. سلطان دې لیدو سره ډیر پریشانه شي: ارې دا غوا به نه څه وشولو؟ که دا غوا ټیک نه شوله، نو زه به سامان څنګه وړم؟ که نه وخته شو، نو هغه امیر به رانه غریب جوړ کړي، 200,000 روپۍ د چا پلار لنډې کړي. بیا سلطان لیړه اوچته کړي او سامان ورکې روان کړي. لږ مزل نه بعد سلطان ځمکې ته ښکته شي: ارې دغې لیړې خو زما ملیا ماته کړله، یا الله تره سره مرسته وکړي. که ما د هغې غوا سره دغه ظلم نه وکړه، نو اوس په داسې نه کېدو. ای خلکو، تاسو د ځناورو ښه خیال ساتئ، ځکه چې که تاسو ځناور سره ظلم کوئ، نو دنیا او آخرت کې به تاسو سره ظلم کیږي، لکه اوس ما سره. دوستانو، دې ویډیو نه موږ ته دغه سبق میلاویږي. موږ ته پکار دی چې د ځناورو ښه خیال وساتو، د اوبه او خوراک ورته په ټایم بندوبست وکړو. که چېرته ځناور خوشحاله ساتي، نو الله پاک به تا خوشحاله ساتي. بس دوستانو، دغه ویډیو دغه پورې وه. که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي، نو دا در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان.